کوم ځای کې زه ولرم دغه ته د امنیتي ځواکونو لومړی خط لدنه وړاندې ستاسې ګوري زما تر شادل ته د طالبانو خط تیر ورځ دغه ولسوالي سقوط وکړو او تر اوسه پورې د وسلوالو مخالفینو په کنټرول کې ده. اما د افغان امنیتي ځواکونو وایي چې تازه ځواکونه د ولسوالۍ ته راغلي دي او ډېر ژر به دا ولسوالۍ د دولت وسلوالو مخالفینو له وجود څخه پاک او بیرته به یې تصرف کړي. د نوموړي ولایت د امنیې قمندان جنرال عبدالصبور نصرتی په سیمه کې چیرته چې د دولتي ځواکونو کمربند دی له ازادي راډیو سره په خبرو کې داسې وویل: شهر عملا وضعیت دربار است، وضعیت خوب است، شهر فعلا جای سه ماه شما اینجا چهاردر است که نمیدانیم تعرض بخیر نیرو آمده تعرض آغاز میکنیم بخیر، در مجموع وضعیت فعلا خوب است. نصرتی وویل چې په دې جګړه کې ولس تنه طالبان وژل سوي او یو شتنه ټپیان سوي دي. همدارنګه د امنیتي ځواکونو درې تنه سرتیري وژل سوي او شپږ تنه ټپیان سوي دي. په همدې حال کې د کندز د ولایتي شورا استازي امرالدین ولی ازادي راډیو ته وویل چې که دولت مخکې دې ولایت ته پاملرنه کړې وای نو د چاردرې ولسوالۍ به سقوط نه و کړی. چاردره فعلا از کنترول نیروهای امنیتي خارج است، اما نیروهای امنیتي فقط در کمتر از یک کیلومتری ولسوالۍ قرار دارن و ما امروزشان صحبت کردیم که وضعیت چطور میشه. گفتن ما حالت نرمال کرده با یک تاکتیک نظامی میخوایم که بعض وضعیت به شکل اولیش در بیاریم، اگر اینطور عمله بکنیم نشه که به مردم و محل کدام واسه. په عین وخت کې په کندز کې یو تن جهادي قمندان بیا وایي چې د کندز د سیمیزو چارواکو ترمنځ همغږي وجود نه لري چې له کبله د چاردرې ولسوالۍ سقوط وکړ. دوم دا بین والی و قماندان امنیه امانگی نیست، بین اردو امانگی نیست. هم رای دینا خچی کنم بچه غریب میمینم می اردو بچه غریب هست دیگه کس کدام بچه خان خو نیست. بگو دیگه چی میگی؟ وس محل دی وسلوال و مخالفان و دی جگره لمرای خط دی کندز مرکز پا دری کلومتری که موقعت لری دی ادوانه دا چه چو بند دو مشکی که دی کندز خار پوری اروان دی گلتپی سیما دی وسلوال و مخالفان و پولکی که دا او تروس پوری دولتی زواکونو ندی توانی دلی چه دا غسیما بیرت ونیسی. اجمل آریان، ازادی راژیو، کندز.